که د حجره ګورې چیلم ګورې کټونه ګورې که چېرته اوس هم د یارانو محفلونه ګورې که د ګودر ګورې چیني او چینارونه ګورې که د وطن په باب سرتېره که د ادب کې ګرځېدونکي کتابونه ګورې او خادم صاحب ته شعر ډالی دی که د زړه تل ته کوزېدونکي اوازونه ګورې او که د زړه تل ته کوزېدونکي اوازونه ګورې که چېرته اوس هم د پښتو درانه قدرونه ګورې که د دستار له د دستار جوګه سرونه ګورې نو ښه په ډاډه زړګي راځه د صوابۍ سیمې ته ښه په ډاډه زړګي راځه د صوابۍ سیمې ته نن کرامې په لویه لار روان ځای نظم دی ډېر پخوانی بلکې اولبې نظم دی کې په دا اورېدلې نظم دی توجه ورکړي ښه چې نن کرامې په لویه لار روانو د خان کاکا د حجرې مخکې تېر شو پښتو اندازې څه بدل غوندې و لاس یې د ځانه جدا نیولې قدم یې هم بدل اغوستی خان د حجرې نه تماشه کوله چې د کرم د تلو انداز ته ګوري ښکته د خپو وینه یې سر له لاړه رنګ یې تک سور شه د انار په شان ججه یې وکړه د ښامار په شان ناستو کسانو ته یې حکم وکړو شا به یې کرم درنه تړلی غواړم راکاږلو یې تر ما راولې پرېږدئ چې نن یې په خوبو پوه کړم نوکران داسې په تلواره پاسي لکه تازیان چې په اوسۍ پسې ځي د سترګو رب کې یې کرم ونیو نورا حاضر د خانجي مخ کې خان په غوسه کې وایي وایه که نه د کونډې زویه په رښتیا بادشاهي زما پیشو لکه ماته مې یو الله صاحب دې ماتول غواړي چې درنه ټول کله عبرت واخلي کرامې وایي کاکا پوه مې شه اخر کسور مې څه ګناه مې څه ده که ګرځېدل مې په تا ښه نه لګي دا مې مستي نه مجبوري وګڼه ځکه چې زه زما ګلرنګه کاکا په کارخانو کې مزدوري کوم د اور بټۍ سره روزګار دی زما لاسونه ځکه ځان نه بیرته وړم چې د تربونه پاخه شوي زما سر د پنجو ځکه تل کوم تلي د خپو دې ریښې شوي زما د لاس تلو ته مې لږ فکر وکړه لکه د مار په شان یې هره هفته سختې ګرمۍ د لاسه پرټ کوي که دا ونه دا سوی رنګ وي صفا کتاب د لېږولو والا وه ځکه چې زه زما ګلرنګه کاکا داسې سکاره او لوغړن نه ومه زه هم د خپلې ګلورینې خاورې په خپله غېږه کې لوی کړی یم ما هم د دغه اباسین په غاړه په خپلو لپو کې اوبه څښلي دي ما هم مابڼ کې د نختر د څوکو د ګډېدلو نندارې کړي دي نن که قسمت زما تیاره دی کاکا دغه زما د وس خبره نه ده په خپل ګناه درته اقرار کوم دا مې ګناه دی چې مزدور یم زه دا مې ګناه دی چې مجبور یم زه دا مې ګناه دی چې زه خېټه لرم دا مې ګناه دی چې زه مور او خور نه سر څادر او لوپټه ګټم که خفه یې زما خان کاکاجي بیا به زه چارې په دې لار رانه شم ما زما خپله ګناه ومنله زما غربت زما ځینې ګناه زما غربت زما